اسم راولي لك راولي راولي زرنا شبه زرنا ماذا راولي دا بس وجه باندې قاری سي دا ماشوم څوک داسې وي دا ولې دی خو راشه ماشومه دا ولې اوه دا ولې لا ویډیو لګه جوړه بس نه قلات قاری صاحب لاس ورنه وړي قاری صاحب لاس ورنه وړي خو دې کستا کار نه نه دې کې زما کار شته دا تعالی دې لپاره نه راځي قاری صاحب دا تاسو ظلم نه نه راځي دا تاسو ظلم نه راځي چې جمعه امامي ماشومان به تاسو نه وي دا څه به د ماشومان نه وي زر باندې ریپورت کوم صبر وکړه زه پولیس راغواړم دا وګوره دا د جمعه امام دی دې ماشوم سره داسې حالات وکړو دروازه را پسې بنده کړله داسې و دا ماشوم دا د دې مور پلار سبق له رالیږي او که نه دیوالو له رالیږي دا ورته وګوره ما خو چغې واورېدې د دې ماشوم رالم پسې میں آ گیا ادھر تو انہوں نے اتنا مارا وہ گر پڑا بیچارہ اس کے میرے خیال سے ہاتھ پاؤں بھی ٹوٹ گیا ہے اس نے پائپ پہ مارا وہ پائپ کدھر ہے وہ پائپ لیا یہ مسجد کا امام ہے یہ ابھی میں سوشل ویڈیو اپلوڈ کر رہا ہوں جو جتنے بھی سوشل ورکر ہیں خود برائے مہربانی اس پہ سٹینڈ لیں یہ ڈسٹرکٹ مردان شیڑھ یہ واقعہ ہو گیا ہے وہ پائپ کہاں پہ نہیں وہ پائپ نہیں ہے یہ ایک یہ پائپ ہے اور یہ دوسرے ایک اور پائپ بھی ہے یہ مسجد ہے اسی مسجد کا امام مجھے تو نام نہیں آتا نام کیا ہے اس کا سیف الرحمان نام ہے اس کا ابھی انہوں نے اسی دروازے میں بند کیا ہوا ہے آگے مجھے پتہ نہیں کہ کیا ہو رہا ہے اندر سارے اندر گئے وہ بیچارہ ادھر رو پڑ رہا تھا اتنا ظلم کیوں آخر کیوں